طب اکثر اوال غړل د دې د لاس مشن ریلیز شو مطلب هغه به زبردست جون کې څنګه داخل شي څومره وخت به تاسو ټول یو بل سره ملاو شي د سپ غونډه باندې پیار دو پیار لو د دې چې استاد دې دا مونږ هغه مرګري چې د ټراټ مرګري روز ځان زه کسٹمر هم دلته راغلم مې خوراک لري یو بل غم خادي لزو قانوني جرم هم دی یو بل لګه مینا ورکې ډېر خولي خولي الکان ځوانان پکې مړ شو شهیدان شو کوې من په ټلیفون باندې خپل بوکینګ کولای شو او ما سره یو 12 13 کارو شو چې کار ورته کوشش خو کوشش کو غوړي صحیح استعمال او مایه تازه راځي اول خو ځان ګرمول خیال ساتي کوي دبدارنګي زی پزی بوجرو کې پروګرامات کیږي بس دا سه خاص سنشته خپل لري ټول خا د وباد لري امين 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 السلام علیکم کتون کو ماستر شاه سوار ما دانات کلی پر روډ باندې سید محمد مچلی پروش کې پوره یو غټ ټیم ماته ملاو شو چې دا غي ټول په خپل منځ کې کلاس پلوګان دی او تقریبا 23 24 سال بعد دا غو یو پارټي دلته په سید محمد مچلی پروش کې نن یو پارټي و چې اچانک په غي باندې زما نظر ولګي دا راتاو شو مورته د دې سره به خبرې اترې کوم استاسو ټولو ملاقات بور سره کوم دې کې چې کم مشران دي دا غي سره به خبرې کوم چرته زیم مونږ سره اوسې جی السلام علیکم وعلیکم السلام رور د ټول نمخ کې راته خپل نوم وایي جی زمانو محمد فاروق دی او زه د مامون دو غیر یو سیدون کې مامون دو کم ځای کې اوسې کې مامون دو ډبر کې ډبر کې دا چې څومره ملګری ناس دي دا چې په نظر باندې راځي دا ټول ستاسو کلاس په لوز دي بالکل جی دا هو زمنګ د 1999 او 2000 کوم د میټرک مرګری دي صحیح دا د سوشل میډیا په ترو باندې د واتس اپ ګروپ په مدد سره جکم دی د ټول یو کوارډینیشن جوړ شوی دی او مطلب دا چې دیو مونږه یو ګروپ جوړ کړی دی واغه ګروپ چې کوم دی باقاعده په باقاعدګۍ سره زمونږه میټینګ کیږي زمونږه ګیدرینګ کیږي زمونږه مطلب دا رنګي زی په زی پوجرو کې پروګرامات کیږي ماشاالله اور دا سیده چې زمونږه زیاتره مرګري کم چې زمونږه لری دی زمونږه اکراس د بارډر دی یا مطلب اوورسیز دی صحیح نو هغه مونږ سره بری ګروپ کې چې کوم دی ټیم په ټیم خپل خیالات او خپل اکټیویټیز چې کوم دی شیر کوي صحیح او مطلب دا رچې زمونږ دا غوي سره چې کوم دی باقاعده کوارډینیشن دی کوهیشن دی نو مطلب دا رچې دا زمونږ مرګري دی او مونږ چې کله ملاو شو نو زمونږ خپل خیالات او دا غو حالات چې کوم دی مونږ ډیسکس کوو او دا مونږ ډیر انجوای کوو صحیح او خلکو ته مونږ دا پیغام ورکو چې مطلب دا ر نور خلک هم داسې خامخا هر کال یو ګروپ دا سي پاريږي چې هغه خپل منځ کې دارنګي چونکی دا د مسایلو دور دی د مشکلاتو دور دی نو چې دا سي مواقع هغه یو باسي او دارنګي ګروپس جوړ کی او دا سي پروګرامات ارګنایز کړي نو زما په خیال دې سره به داغو خاطر خو هدا پوری هغه ټینشن ریلیز شي او مطلب هغه به یو زبردست جون کې څنګه داخلي شي جی بالکل تاسو خبره سره زې اتفاق کوم نن سبا خو د چا سره یو خو ټیم نشته را سوق د سي په مشکل سره غونډيږي څومره وخت به تاسو ټول یو بل سره ملاو شئ د سپ غونډه باندې یره زمون خو ما تاسو ته مخکې ویل چې یره تقریبا 1999 او 2000 کې زمونږ دا ګروپ فارغ شوی دی میټرک کې ګورنمنت های سکول عنایت قلانا صحیح نو دا تقریبا 24 25 سال جوړیږي چې یره زمونږ ادارنګي یو ګیدرینګ شو دی باقاعده 13 کال باندې د انګوریشن شو او دا ګروپ باقاعده ارګنایز شو په 13 کال باندې 2023 په سٹارټ کې ٹھیک دا یو کال کې زمنګ ټیم په ټیم باندې ګیدرینګ کې یو زمنګ ځې په پروګرامات کې دا سي مطلب پر بيزا مقامات ته زو منګا صحتي مقامات ته زو ال ته زمنګ وسم دا کم چې پروګرام زمنګ دلته ارګنایز شو دا باقاعده د مرګ ګروپ کوارډینیشن باندې اورچیز کوارډینیشن باندې دا دلته ارنګ شوی دی بالکل نو مطلب دا رې چې دا سي قسمه اکټیویټیز دا ډېر زبردست یو تاسو منګا چې سونم کتون کې نظیری نه نو هغه ته مونږه دا دعوت ورکو چې داسې قسمه اکټیویټی چې کوم دی دا اډاپ کول بګا دی صحیح جی ډیر مننه زو مخکې د بل یو ملګری سره به خبرې اترې کوم جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو جی ملګری خپل نوم راته وای خپل تعارف را سره وکړئ زما نوم امجد اقبال دی او پاتک صدیق آباد اوسیدونکی ما صحیح او دا چې څومره ملګری ناستی نو حقیقت دا ده چې دا ټول تاسو کلاس پلوزی وای او تقریبا 24 سال بعد ملاو شو څه محسوس وینن یره واقع چې دا یو ډیر مراحل نه موږ تیر شو د دې مرګرتیا راټولول بار بار دا ډیر زیات وخت غواړي الحمدلله دا موږ هغه مرګری چې د ټراټ مرګری وو او زما دومره زین دی چې هغه د کچا د تختو د وخت هغه تختې باندې مملکل کول دا وخت دا ور مرګری او دا سلسله روانه و دا موږ دی په نورکو وس ماشاالله موږ اندازه ولګو یو یو مرګری د چا درې بچي ماشاالله د چا څلور بچي
لکه دومره بدلون راغلی بالکل صحیح خبره ده نو واقعي بدلون ډیر راغلی هغه زمونږ کې چینجینګ هم د مرګرو کې ډیر زیات راغلی خو زمونږ مینه کې الحمدلله هیڅ کمی نه دی راغلی مونږ د یو بل سره هغه شان میلاوي کو هغه شان کپ شپ مونږ د دې لپاره باقاعده یو ګروپ ساز کړی واتساپ ګروپ دی په هغه باندې مونږ روزانه په بنیاد د یو بل حال احوال معلومو یو بل غم خادی لزو دا نه چې مرګر ارتیا زمونږ سره محدود دی یو وخت پورې وب ختمه ګډ نن ویم څنګه محسوسی کی تاسو ته څنګه ډیره ډیره زیاته انتهایی خوشحالی بلکې زړه ته سکون میلاو شي دا مرګری مونږ وینو نو د دې نه زیاته خوشحالی نه به تاسو لو څنګه چې فاروق صاحب ویل چې زمونږ نن سبا ټنشن دی غمونه دی وجه دادا چې مونږ د دوستانو خپلوانو نه لري شو او پیسې طرف ته مخکلې صحیح خبره به چینه سره مخې او نن هم دلته څه شی وخوړل څه خوراک کیږي ډیره ماشاءالله بیان مو خوړل خو مزیدار صحیح ډیر زیاته انجایم کړو چرګم پکې بیا دلته دا هوټل والا کله مخکې مونږ دا کلاس پیلو یو پیره دورا ټول شو سید محمد هوټل والا نو ماشاءالله دې ډیر زیات مهمان نواز دي صفایي ډیر زیات خیال ساتي مونږ ته بالکل ولاړ دي هیڅ شي کمی نه راځي ډیر زیات مونږ ته تاسو څه قسمه کمپلین ده دینا نه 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 شکر دې ډیر زیات مونږ بیا هم غواړو چې دلته زمونږ کلم جوړ پروګرام چې دلته مونږ راشو ان شاء الله الله دې په خیر سره وکړي مننه جی او خلکو ته پیغام څه ورکوي په دې موقع پیغام دا دی چې بای لګروزې دې مصرفیات هم لګروزې دې کاروبارونه هم لګروزې یو بل لګ مینا ورکې دنیا جون خوروان دې ډیر په تیزې سره ل یو بل تلګ نږدې شي څوک چاله روپۍ نه ورکې محبت یې بل ورکې بالکل دا پیغام عام کوي زما د سیډه خو بزو تاسو تم دغه خبره وکم الله دې تاسو د اتفاق هم دغه شانته اتفاق لري او الله دې زمونږ په کورونو کې زمونږ په وجرو کې دغه شانته اتفاق راولي امين زو مخ کې د بل ملګري سره خبره کو جیرو را سلام علیکم وعليكم السلام د ټول نړۍ مبر ته خپل نوم وایي زما نوم غیاث الدین دی او دانات کلی اوسیدون کې وایي دانات کلی اوسیدون کې وایي صحیح دا چې څومره ناست دي تاسو کلاس فلوس دي نن ډیر د زیات د خوشحالي مقام د څنګه چې تاسو ته خوشحالي محسوسي کی هلان کې زستا سو نه د کلاس ملګری نه د علاقې ایس قسمه مخ کې زما تاسو سره چرتا ملاقات نه شوې انت هي ډیر زیات خوشحالي زما محسوسوم تاسو سم محسوسوي بس منګه دغه فیلینګ دي چې تاسو دي صحیح او ډیر خوشاله لکه هغه وخت من تر یاد شو کله چې موږ په ټاټ باندې او دغه باندې یو بل سره به موږ کم ریلیشن واقع په پلقه ماحول موږ جوړ کړو بالکل ټیک نن تاسو په منځ کې کومه خبره اترې کې دي صرف د کلاس او د سکول خبره وي هغه د لانجو مانجو مطلب دا دی چې او زړه زړه خبر يم چړلې بس نو ټیک ټیک لکه پلان کې وران کار او پلان کې وا په تختو وال کول پلان کې وتا تختې للی کله دا کیسه وي زب کې لګور کوټ هم د ټولو برا سلام جه کول دا تب اکثر وال غړل دې د لاس ها ډېر ساز کا ډېر خپل میسج دې تاسو رسېړ نه نو څه خپل د خپل سر نه بس پیغام کتون کو دا ورته بس زما پیغام دا دی چې مینه محبت خوره کړې صحیح ده پیار دو پیار لو پیار دو پیار لو بس دا څورې ژوندۍ دل ډېر خوشاله تی راکې او یو بل مینا ورکې محبت ورکې بس دا زما احساسات دي بس الله پاک دستا سو پمنس کې د اتفاق هم دغه شان تلري تاسو کې کوم اورسیز پاکستانی شته چې زه دغه سره خبرې اترې وکم هغه بار دي نشته وس دې کوم مسافر یو هم نه نجیب الله استرالیا کې دی زاکر الله چې دی هغه په دغه کې دی دا یو کې کې دی او عزت الله افغانستان کې دی صحیح افغانستان خو نور متکه اجمل پېښور کې دی اجمل کوم هغه غټ اجمل الوړ اجمل صحیح هغه خو ملګری سره دی کو دې پېژاندو و می پېژاندو هغه ملګری سره او دا سلامونه دا منګ مسکو لکه مطلب دا دی صحیح مطلب ستاس چې کوم ملګری بار دی یا په دې موقع باندې نشته دی نو هغه ستاس ته کومه محسوسیږي هغه ته تاسو کوم میسج کوم پیغام ورکول غواړی هغه ته ډیر زه تاسو سره خو زمونږه دا شو او لایو اوس دا شو او دا غوته زما دا دغه دی چې بس دواګان کوم یاد ساتي نو بس صحیح صحیح ملګرو دو مانځه وخت دی او ان شاء الله د دینه بعد به زه د هوټل والا سره خبرې کوم نو دا مرکه په دې ځای پریدو او زه هوټل والا سره خبرې کوم چرته زې مومنګ سره اوسه السلام علیکم کتون کو دا استاد شکم دے دا میان پخې تا سو قتلې کې په تبخې باندې میان پخې چې د خلکو ډېر ډېر خوکی کی هغه ذایقه ده په دې نه ایږي په کلم تاسو سید محمد مچلی پروش تراله نو د دې استاد د لاس ذایقه به تر ضرور چې کوي جی استاد جی السلام علیکم وعلیکم السلام استاد په نوم را ته وایا نوم طاهر دی جی طاهر تاو جی طاهر څومره وخت نه دی پیټ کې پاتې شوی د میان پخلې ته څومره وخت نه کوي یار ډیر وخت شو چې موږ دا پخلې کوو 15 کال مې ته شو جلتا لګی ما په دې برانچ کې تاسو 15 کال 15 کال سید محمد سره څومره وخت نه کار کوي سید محمد سره یو 12 13 کال شو چې کار
12 13 کال او کرم د چان ذکر دی سید محمد سرم کاری ذکر کنه بار چرتم کاری نه سید محمد سرم کاری ذکر ری صحیح او دل د خوشاله با جوړ ک خوشاله او ماشاءالله نه کانو نړی زیات خوشاله محمد خو خوشاله با جوړ ډیر خلک دی او خلکو خو خیال ساتي را خلکو ډیر قدردار خلک دی صحیح نو دل دا چې دا کم خلق راځي ستاسو خوالا دا غیر وی څنګه راستاسو یاره مون سره هو په خپل ځان باندې ډیره مینا کوي ډیره خپل ویرا سره استعمال دی او ور سره سره مینا کوي ار مونږه خورا خو خیر سره راځي ډیر لر زینو نه خلق راځي او دا تباه مونږه په هو خلق ډیر زیات وخای صحیح ډیر مننه زمون کتون په تبصه پیغام ورکوي د خوراک په حق لا یا نور کم څه باندې بارکه وڅ پیغام بدلتا ویزا ټوکې د تراشه دی دی زایکا وګوري او چې بالکل په دې مواره په پخ دی کو هي په مطمئن نه هو خوشاله به صحیح ډیر مننه عملګرو تاسو ری خبره واورېدلې السلام علیکم کتون کو تاسو د عملګرو خبره واورېدلې ډیر خپل زبردست یو ټیم مونږ ته ملاو شو په ډیر باجی په وخت مونږ ته ملاو شو نو دا د دې هوټل منیجر دی منیجر سب سره خبره کو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی خپل نوم راته وایي اسب نوم مې دی او د مردان سیدون کې صحیح او دل د روزانه د غشان ته پټې نه کیږي کنه دا کله نه کله نه جې دل ته روزانه کیږي او دل ته اکثر د دینم سیوا غنۍ او نن نه خطه ورځ د خطه ورځ غنه لګه کم نور جمعې ورځ ډېر زیاتې صحیح او نور اپ ته بیا ډیټ کارونه دینم سیوا دا راته وای چې سید محمد نوم ډېر زیات مشهور دی څومره برانچونه دي تاسو په پاکستان کې یاره برانچونه هډي ورځات دي ډیر دی هغه تا زمونږ دا راته سوکا ته په دغه باندې دی خو په باجوړ کې چې زمونږ دا سکرین باندې ګوري بالکل نو 25 دی تقریبا صحیح او دی کیس ډیر نه کلم دی په باجوړ کې زمونږ درې برانچونه دي د دې نه علاوه چې راکم دي دا ټول دی د غسلې کلی دی واسه بورډ باندې لیکلی دی صرف ٹھیک شو دا چې کم په دې سکرین باندې د ملګرو تخکاری دا ستاسو اوریجنل برانچونه دي دا کم چې په دې ویډیو کې ښکاری او جی او دا بالکل یو دلته په باجوړ کې راغډا چیک پوسټ سره دی یو شانډي مول نرابر دی سلپیار مدرسې سره مخامخ دی او یو دا اناج کلی کې دی سکاوټ ته مخامخ دی په باجوړ کې صرف دا درې برانچونه زموږ خپل دی او جی ٹھیک شو کومنګ چرته په سفر کې او په لار باندې په کمزې کې ستاسو برانچ مونږ ته مخې ته رواني من په ټلیفون باندې خپل بوکینګ کولای شو او جی او بالکل تاسو چې کوم هوټل نمبر امي تاسو هغه ته رنګ کوي او بیا به هغه تاسو لپاره چې کوم هوټل رواني تاسو ته مخه ته هغه نمبر ولا درکې بالکل تاسو هغه بوکینګ کولای شو او تاسو نرخونه څنګه دي نن سبا د کیلو ریټ څه دي یاره جی ریټ خو ډیر عام ریټ دی او لکه هر تنوم ما ګران څه وېده کنه صحیح خو زمونږ دل تنوم ریټ نه دی سیوا کړو ما 700 روپیا ریټ چلو خو مده دا په سپیشل کار کو او څو قسمه مې بخوي تاسو په کډی کې بخوي ته بخي باندې بخوي دا جال کې بخوي څنګه بخوي یاره درې سلور قسمه بخو دا ګریل کې بخو او په تبخي باندې بخو چې نن سبا ډیر زیات مانګ دی صحیح تبخي ډیر مانګ دی او کډی کې بخو او د ټولو نه مزیدار ذائقه په کم یو کې ډېرې یاره خلک دا تبخي ولا ډېر زیات خوښي دا په خپل کم یو خوښي یاره زمونږ هم تبخي ولا ډېر خوښي صحیح زما دې کتون کو ته زمونږ دې عام ولست به څه پیغام یاره جی بس پیغام خدا دې جی جمع دې یخلی دا او مې دې ډېر ګران هم نه دې مړه دا هم دا په لحاظ باندې صحیح لیول باندې نو واس پکار چې دلته په خپل هم خورو کور ته ورته پارسل ولې بلګر تاسو د منیجر سره خبره واره دلې رست یو کسٹمر ولاړ دې سره خبره کوجی السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم رست تاسو ډیر مننه چې تاسو رااله او زمو خپل روزانه زه کسٹمر يم دلته راغله مې خوراک لا صحیح نوم درته وای نوم دې جی زمو خپل نوم نجیب الله دی او د انات کلی سیدون کې جی صحیح نجیب الله به دلته تاسو په دې هوټل کې خوراک وکو کنه یره جی دا خو زمون گاوند کې دی هر دوی مور زمون دلته خوراکي او خوراک ته کوه میشه صحیح تاسو دې نه څه شکایت د نرخ د ذائقې څه کوم شکایت شته څه کوم یره جی زبرت دومره ویم کنه مونږ بلا او ټولو لزو خو ماشاءالله د دې ریټ څه کم دی ډیر کولې ریټ دی او څه پیسې ډیر کولې کار کوي او د دې څه کم هونر دی دلته دې زمو سره موجود دی لاله دی غډر په خپل ډیر اخلاقی سره دی ډیر خوې سره دی صحیح زمون کتون کو ته نجیب الله به پیغام څه ورکو یره جی زه به دا ویم کنه نن سبا موسم هم یخ دی پوی شولې اول خو ځان ګرمول
خیال ساتي کوي سره بیان پکار دي سړي وخري او دما زما میسج داده نن سبا يرجي هر وړو کې خلک موټر سایکل ور کوي کوي شي مونږ والدين له پکار دي مشران له پکار دي کوي شي چې خپل ماشومان خیال وساتو نن سبا اکسیډنټونه دي دومره والله چې هر دمو ورځې نه په موټر سایکل به اکسیډنټ ډېر خلک خلک الکان ځوانان پکې مونږ شو شهیدان شو کوي شي زما دا میسج دی والدين نشو وړو له موټر سایکل مو ور کوي کوي شي قانوني جرم هم دي او په کار ده چې هغه خپل ځان خیال وساتي. صحیح ډېره مننه ډېره مهرباني نجیب الله بھائی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دې څه دی حاجی صاحب؟ نوم سلیم استاد دی. سلیم استاد د څه شي استاد ډرایور یې؟ ډرایور ما او ډرایور یې. ها او دلته راتک څنګه وشو؟ دلته راتک دې ما یاد ته ملو وشو خو ما یان دي او کورته به می شو او دلته مو خو خاله ډېر بهترین چې کور دې مړي او دلته به ځان وړو جو باندې مو خو کړو دلته ځان نه ځان نه خوري به وړو لوري نه ول به بچولو لوم به ځان نه خورم. صحیح نو د دې سینه په وسته تیار پک وړي او ته پک وړو وسته پک راځي ډېر زبردست زمون کتون په تاسو ویل غواړم دا وایم چې بل څه ټول ما یاندې دلته مخري او خپل کورونه بچولم دی وړي. صحیح او نو ځکه برابر دا خو ما یاندې مشران خل ساتي د وړو د دغه کې داخل ساتي ټول ډیر مننه ډیر مهرباني جی کتون کو د دې هوټل اونر دې د سره خبرې کو چرته زیمو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خپل نوم راته وای زما سردراز نوم دې سردراز سردراز به دې راته وای چې څومره وخت دې هوټل کې تاسو په خپل دغه باندې موجود وای یره دې هوټل خو چې دا مونږ جوړ کړل دې پنځه کال وو شو دې پکې موجود یم. صحیح او روزانه د شانت راشي کنه او روزانه د جمعه په ورځ باندې رش ډیر ورسې پام ورځ باندې بیا گزارا کا حال ډیر رسنی ما خو نن وکړه د خلکو هغه جذبات احساسات او د دې زړه ذایقه ډیر زیات صفاتونه راته وکړه ان شاء الله کوشش خو کوشش کو غوړی صحیح استعمال او مایه تازه راځي کاریګر د کوم ځای استاد سره کاریګر را سره د چار سره دی ټول کاریګر د چار سره دی کم چې مایه په خیو کم چې چرک په خی او جی ټول چار سره صحیح منیجر صاحب د مردان دی او دا مردان زمون کتون کو ته به څه میسج ورکول غواړي څه پیغام به ورکړي بس دا څه خاص نشته خو الله دې ټول ښه د وباد لري امين امين امين. صحیح ملګرو تاسو د دې خبرې واورېدلې امید لرم چې تاسو به د دې خبرې په خوښي شوي د دې هوټل چې کم خوراک دی هغه مور سره چک کړئ دا کې ذایقه مور سره چک کړئ د دې دومره لوی مراکې نه بعد ماستر شاه سوار له اجازه تراکې دلوي الله پامان.